خلق واس په واسه کې خدای غمه واده شو تو تا نه وتلی شمه واده خلګي خوشي خلګي رانی سي بس دا نو بس دا چم دی بلا بس دا نه بجه باندې را دي شروع کیږي موږ خرڅو بیا تر کبان داسې سلور بجو پري دا غدور بس بجه چم بس را کان راځي مو چاندري یا بس دا وی څو ستانه نیسي څو کا پته باندې غشو تا لږی څو کال چرای نیسي خو زیات وس ستانه وزي بل بیا خاص مې ونه ستانه درغلی مشمان دی داخله کې دا توت وخت دی وځ دا توت راوړی او پیاله او په مجمع او په شي کې او موږ هم بیا کار یو خو خیر دا قرنطین حساب هغه مو سره یو څه سره سپک شوی دی او وځ دا توت دی والا خدا تازه مې وځ درنه سو دا مشمان څه دویم پر کار دی یو شی ور پیدا کیږي موږ ته مازګر تر دا څلور بجو پرې څلور سو افغاني درې سو افغاني دونیم سو افغاني منه خدا واس دا روزماتي خرچم برابرېږي نه